قدرمنو زده کوونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. گرانو شاگردانو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. خدا دې وکړي تاسو ټول جوړ او روغ یاستئ. د تیرې ورځې درس مو په ښه ډول باندې یاد کړی وي، کورنۍ وظیفه مو هم لیکلې وي، او د نوي درس په انتظار د تلویزیون تر مخه د کتاب کتابچې او قلم سره آماده ناست یاستئ. ښه ګرانو شاگردانو، تیره ورځ موږ تاسې د یولسم صنف په ریاضي کې په فضايي هندسه باندې د هغې په آخري فصل چون زموږ نهه ویشتم درس و په هغې باندې موږ تاسې کار کړی و، او هغه موضوع موږ تاسې څنګه کړې وه ختمه کړې موله. زموږ استاسې یوه بله ډېره مهمه موضوع چې ریاضي کې ده، زموږ نوې موضوع ترادفونه دي. نن موږ غواړو په ترادف باندې کار وکړو. موږ تاسې به دا وپېژنو چې ترادف څه ته وایي، د څه لپاره استعمالیږي، او کومې موضوعګانې په دې کې شامل دي. اول ستاسې د کتاب دا 111مه صفحه ده، او دا درس موږ ستاسې 1/3 درس دی. هدف زموږ ستاسې څه دی؟ هدف زموږ ستاسې دا دی تر څو موږ تاسې ترادف وپېژنو. څنګه د ترادف پېژندل؟ په مکمل معنا د ترادف پېژندل، د هغې د ډولونو پېژندل، عملا په ژوند کې موږ د ترادف نه څنګه استفاده کولی شو، په دې باندې پوهېدل، دغه ټول موضوعګانې په دې کې څنګه دي شامل دي. زموږ استاسې د ترادف پېژندل زموږ استاسې هدف دی. اوس راځم زه تاسو ته د ترادف تعریف کوم، او د هغې نه وروسته چې په دې کې کومې موضوعګانې شاملې دي په هغې باندې تاسو څه کار کوم. مخکې د دې نه چې زه تاسو ته د دې تعریف وکړم، زه تاسو ته همداسې یو نظر درکوم. کله چې تاسې په موبایل کې دا نومونه لیکئ، الف نمونه بیل راځي، د بی نمونه ورپسې راځي، ورپسې د دال راځي، همداسې مسلسل ډول باندې دا نمونه ترتیب کیږي په خپله. دغې ته موږ او تاسې یو ترادف وایو. یو فرضاً یو کتابخانې ته ځي، هلته ګوري یو ځای کې د ریاضي کتابونه بیل ایښي دي، د اسلامیاتو کتابونه بیل ایښي دي، او د همدارنګې د انګلیسي کتابونه بیل ایښي. هر موضوع د یو بیل بیل ترادف دې ته جوړ کړی دی. نو د دغې مثالونو نه موږ تاسې پوهیږو چې ترادف څه ته ویل کیږي. ترادف منظم کولو ته وایي، مطلب د عددونو په منظم ډول لیکنه عبارت له څه شي نه ده؟ عبارت له ترادف نه ده. نو زموږ ستاسې د کتاب په 111 صفحه کې موږ تاسې سره دا شیان شته دی. که چېرته وایي داسې یو لیکنه راشي، ای یو، ای دوا، ای درې، او همدارنګې چې اخیری ای این، دا عددونو په دغې ډول باندې لیکل یو په بل پسې، دې ته موږ او تاسې څه وایو؟ ترادف موږ او تاسې ورته وایو. او یوې خبرې ته باید ستاسې فکر وي چې په غیر منظم ډول باندې د عددونو لیکل بیا یو ترادف نه دی. لکه دا داسې راشي، فرضاً ای درې، ای پنځه، ای یو، داسې لیکنه چون دا یو غیر منظمه لیکنه ده، او دې ته بیا موږ څنګه کولای شو؟ دې ته موږ او تاسې ترادف نشو ویلی. اوس راځو، ترادف حدونه لري، لکه لومړنی حد، دویم حد، دریم حد، او همداسې پسې سته نور. فرضاً دا یو ترادف دی، ای یو، ای دوام، ای درې، او همدارنګې اخیری ای این. دې ته موږ او تاسې څه وایو؟ دا موږ سره د ترادف لومړی حد دی. دې ته موږ او تاسې لومړی حد دی ترادف وایو. دې ته موږ او تاسې دوهم حد وایو، همدارنګې دریم حد د ترادف، ام څلورم، پنځم، شپږم، او دغسې حد چې راشي دې ته موږ او تاسې بیچ انوم حد، انوم حد موږ دې ته وایو. څه ورته وایو؟ انوم حد دې ته موږ او تاسې وایو، چون دا په ترادف کې ډېر زیات مهم دي. لکه موږ ته یو مثال لکه تاسو ته وایي چې فرضاً په دې کې لومړنی حد پکې پیدا کا، دویم حد پکې پیدا کا، دریم حد پکې پیدا کا، یا انوم حد پکې پیدا کا. کله چې تاسې د ترادف لپاره دا حدونه ونه پیژنئ، نو بیا مخکې تګ په دې کې څنګه کولی شي؟ نشئ کولی. اوس راځم، او همدارنګې ترادف کولی شو موږ او تاسې په دې شکل باندې، دا ای این لیکلی شو چې ای این د ترادف انوم حد څه دی؟ ای این. داسې به وي چې دا ان به شامل په څه شي کې وي؟ په طبي عادتونو کې وي. انوم حد د ترادف لپاره تاسې په دې شکل باندې هم څنګه کولی شي؟ لیکلی شي. اوس راځو دلته موږ تاسې ته یو څه ترادفونه راکړي د بیلګې په ډول باندې، یا د مثال په ډول باندې. کله چې تاسې وغواړئ د جفت عددونو ترادف پیدا کړي، د جفت عددونو ترادف خو تاسې پیژنئ، دوه، څلور، شپږ، اته، او یا دا مساوی د دوه ان سره. ان چه ده؟ ان یو طبیعت ده،
یو دوا درې دغه قیمتونه تاسو انت ورکولای شي. نو کله چې تاسو وغواړئ د جوفتو د تمنو تاسو د جوفتو عددونو ترادف وکړئ، د جوفتو عددونو ترادف کله چې تاسو وغواړئ یو عدد جوف کړئ په دوو کې ضربوي هغه خپل څنګه کیږي جوفت راوځي، لکه دوه ان د دې لپاره چې دا یو ځانګړی فرمول دی. او کله چې وغواړئ د تاقو هغه لاسته راوړئ، د تاقو لپاره موږ تاسو لرو داسې وګورئ، یو درې پنځه اووه او همداسې ان تر څه شي پورې، تر دوه ان منفي یو پورې، که دا مساوي مو لیکي پروا نه کوي، تر دوه ان منفي یو پورې. اوس دلته تاسې ان ته عدد ورکوئ، هغه عدد په دوو کې ضربوئ، یو تې تفریق کوئ، په خپله به هغه عدد څنګه کیږي؟ تاق کیږي به دم ترادف بیکو. ها اوس تاسې وګورئ دې ته موږ تاسې څه وایو، د تاقو عددونو ترادف، د تاقو عددونو ترادف. کله چې تاسې وغواړئ یو عدد تاق کړئ، نو تاسې څنګه کار کوئ؟ په دوو کې ضربوئ او یو ورنه کموئ. لکه یو مثال درکوم، انت تاسې یو دوه درې څلور طبي عددونه څنګه کولی شئ ورکولی شئ؟ فرضاً زه یو مثال درکوم، که چېرته ان پنځه شي، ان مساوي پنځه شي، نو راځئ وګورئ، دوه ان منفي یو دا مساوي، دوه ضرب ان هم څو دی؟ پنځه، منفي یو مساوي دوه، پنځه کې لس، منفي یو، لسونه چې یو لاړ شي نه هم دی ته چې تاق شو. همداسې نور تاسې ډېر کولی شئ لاسته راوړئ. او کله چې غواړئ د پنځو د مضربونو ترادف لاسته راوړئ، مطلب داسې عددونو ترادف چې پنځه اتمان په هغې کې څنګه وي شامل وي، لکه یو په خپله پنځه دی، بل لس دی، لسو کې هم پنځه شامل دي، بل پنځلس دی، پنځه پکې شامل دي، بل شل دی، پنځه پکې شامل دي، او همدارنګې چه آخر هدي پنځه ان. بس ان ته یو عدد ورکوئ، په خپله به هغه عدد لاسته راځي چې پنځه به په هغې کې شامل وي. صحیح شو؟ دا د پنځو د مضربونو دغه شو، د پنځو د مضربونو، د مضربونو ترادف دا دی. دا شو اوس راځو موږ او تاسې دلته د دې ترادف د لاسته راوړلو طریقه وه چې جوفت او تاق او دا په دې شکل باندې څنګه کولی شي لاسته راوړلی شي. نو موږ مخکې ځو، یو بل مثال ستاسې کتاب کې ورکړی دی، په لومړی مثال دی، په یو سل اتلسم صفحه کې وایي، که ان مساوي ان مربع وي او بي ان مساوي درې پر ان وي، متزايد او متناقص ترادفونه پیدا کړي. اول باید موږ تاسو متزايد او متناقص ترادف وپېژنو. اول باید موږ او تاسې متزايد او د هغې نه وروسته متناقص ترادف باید موږ او تاسې څنګه کو وپېژنو. متزايد ترادف هغه ترادف ته ویل کېږي چې هغه زیاتېدونکی وي، لکه څنګه؟ لکه داسې، یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه، لا په لا همداسې یو په بل پسې څنګه دی؟ زیاتېدونکی دی. دې ته موږ او تاسې متزايد ترادف وایو. متزايد ترادف، متناقص هغه د دې خلاف دی، معکوس، چې هغه څنګه وي؟ کمیدونکی وي، لکه داسې، اووه شپږ پنځه څلور درې دوه او یو، همداسې صفر او منفي یو او داسې پسې ځو. نو دې ته بیا موږ او تاسې څه شی وایو؟ متناقص ترادف. نو دلته یو مثال لاکړی دی، دې کې موږ او تاسې معلوموو چې کوم یو ترادف پکې متزايد دی او کوم یو پکې متناقص دی. ان مساوي ان مربع یو، ان مساوي ان مربع یو، او همدارنګه بي ان مساوي، بي ان مساوي درې پر ان. دا دی بل وي، تاسو دا معلوم کړئ چې په دې کې کوم یو متزايد دی او کوم یو پکې څنګه دی؟ یو متناقص دی. اول لازم حل ته، حل په لاندې ډول، په لاندې ډول عمل کوو. صحیح شو؟ اول لازم ان ته، د ان مساوي ان مربع لپاره چې کوم، د دې لپاره داسې لیکم، ان ته موږ کوم عددونه ورکولی شو؟ ان ته بي یو دوه درې څلور او همداسې پسې نور،
صحیح شو. اول لازم ان یو مساوی شدو ان ته یو ورکه قیمت یو مربع دا مساوی یو. کچیرته دو ورکم دو مساوی دو مربع د مساوی څلور. کچیرته دری ورکم دری مساوی دری مربع مساوی نه. کچیرته څلور ورکم څلور مساوی څلور مربع د مساوی شپارس. نو دلته چې لاسته راغی یو څلور نه شپارس او همداسې پسې سته نور. راځم بل ته بی ان ته. بی ان مساوی کیږي د درې پر ان سره، صحیح شو. نو ان ته قیمتونه همدغه ورکوم، ان مساوی یو دوه درې څلور او نور همداسې پسې. ښه، بی یو مساوی شو د درې پر یو او درې چې په یو تقسیم کړم درې. بی دوه مساوی شو د درې پر دوه او درې چې په دوه تقسیم کړم د درې پر دوه به صحیح راشي. بی درې مساوی درې پر درې، هر ځای کې چې ان ګورم وزه کوم یو. بی څلور دا مساوی کیږي د څلور درې پر درې پر ان په ځای څلور، دا مساوی درې پر درې پر څه شي پر څلور. اوس وګوره دې ته، دې نه هم لاسته راوړو درې، درې پر دوه یو او همدارنګه درې پر څلور. نو دغه ترادف چې دی، چون هغه لا پلا زیاتېدونکی دی، دې ته موږ او تاسې متضاد ترادف وایو، او دا چون کمیدونکی دی نو بیا موږ او تاسې ورته څه وایو؟ یو متناقص ترادف. پس په نتیجه کې موږ څه وایو؟ موږ وایو چې د ان ترادف چې ان مساوي ان مربع دی یو متضاد ترادف، او بی ان مساوي چې دی یو متناقص ترادف دی، صحیح شو. ښه، اوس راځو دلته یو بل مثال دی، دا هم درته حل کوم، بیا کېدای شي وخت هم پوره وي، بیا نور په نورو موضوعګانو کې درته کار کوم. ښه، که یو ترادف کې ان مساوي د ان مربع پر ان جمع یو وي، صحیح شو. ښه، څنګه کار وکړي؟ وروستی حد درکل شوی وي، پنځه لومړني حدونه پیدا کړي. وروستی حد یې راکړل شوی دی، نو موږ او تاسې دی وروستی حد دی. نو موږ او تاسې څنګه کولی شو د دې پنځه لومړني حدونه پیدا کړو؟ دا اوس یو مثال دی، دلته یې لیکم. ان مساوي کیږي د ان مربع پر ان جمع یو. ترادف پنځه لومړني حدونه پیدا کړي. ترادف چې وکړي پنځه لومړني حدونه پیدا کړي. لومړني حدونه پیدا کړي، صحیح شو. ډېر اسانه، دې ته موږ او تاسې وروستی حد وایو. که لومړنی ان ته قیمتونه ورکوم، ان به مساوي وي د یو دوه درې څلور او پنځه. بس تا پنځه لومړني حدونه موږ ته خودلی دی پیدا کړي. نو راځم ترادف په خپله لیکم چې ان مساوي کیږي د ان مربع پر ان جمع یو. پر ان جمع یو اول لازم لومړنی حد د دې څخه پیدا کړم. لومړني حد لپاره چه لیکم؟ یو مساوي شوه یو مربع ان په ځای یو. یو مربع پر څه شي؟ یو جمع یو، دا مساوي یو چې مربع کې یو یو او یو دوه. اول حد څه شو؟ یو پر دوه شو. دویم حد پیدا کوم، دوه مساوي کیږي د ان په ځای دوه. دوه مربع پر دوه جمع یو، دا مساوي دوه چې مربع کې څلور پر دوه او یو درې. دویم حد پیدا شو. دریم حد ته وګورئ، درې مساوي کیږي د ان په ځای درې. درې مربع پر درې جمع یو، دا مساوي درې چې مربع کې نه پر څلور. او څلورم حد پیدا کوم، دا دریمو، څلور مساوي کیږي د څلور مربع پر څلور جمع یو، دا مساوي څلور چې مربع کې شپاړس پر پنځه. او اخیری حد پنځه مساوي کیږي د پنځه مربع، ان په ځای پنځه چون مربع دی، مربع پر پنځه جمع یو، دا مساوي پنځه چې مربع کې پنځه ویش پر څه شي؟ پنځه او یو شپږ. پنځه حدونه موږ او تاسې پیدا کړل. راځئ وګورئ، اول حد یو پر دوه. اول به دا ترادف ولیکم داسې، یو دوه درې څلور
A15 او د دې ترادف اخیری حد څو دی؟ اخیری حد دا دی چې ان مربع پر ان جمع یو. راځي وګوري ای یو یو پر دوه، ای دوه څو دی؟ څلور پر درې. ای درې څو دی؟ نهه پر څلور. ای څلور څو دی؟ شپاړس پر پنځه. شپاړس پر پنځه. او ای پنځه څو دی؟ پنځه ویشت پر شپږ. او اخیری حدی چیه دی؟ اخیری حدی دغه دی چې این مربع پر این جمع یو. صحیح شو؟ ښه. دا په دې طریقه تاسو کولی شئ د دې نور حدونه هم څنګه کوي پیدا کړئ. نو زموږ استاد نن موضوع ترادفونه، ما تاسو ته د ترادفونو تعریف وکړ چې د عددونو منظمه لیکنه ده. د هغې نه وروسته موږ متضاد او متناقص ترادف ولوسته. متضاد هغه ترادف دی چې یو په بل پسې زیاتېدونکی دی، او متناقص چې کمیدونکی دی. سمه ده؟ هغه کې تاسو ته ما مثال هم حل کړ. فقط یو مثال کورنۍ وظیفه در کومه، هغه به تاسو په کور کې حل کړئ، نور نو وخت پوره دی. مثال داسې دی، دا یو ترادف یې موږ ته راکړی دی چې این مساوي کېږي د منفي یو په توان د این جمع یو پر این. د دې ترادف به تاسې څه وکړئ؟ شپږ لومړني حدونه پیدا کړئ. دا به ستاسې کورنۍ وظیفه شي، حدونه پیدا کړئ. نن ورځ دپاره همدومره. بس د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله